د گوجر قومی مومنٹ مرکزی چیئرمین الحاج زرین خان نن د بونیر دورہ وکړه. په دې موقع د هغوی په ملګرتیا کې حاجی زرین ګل گوجر او سلطان محمد گوجر موجود وو. په دې دوره کې هغوی په گدیزی بابو خان کې د پارٹی مشرانو سره په تنظیمی امورو خبرې وکړې او د راتلونکي بلدیاتی انتخاباتو په تیاری زور ورکړو او په بونیر کچرای کې د پارٹی برادرۍ او همخیال وکیلانو سره هم غونډه وکړه چې په دې غونډه کې د پارٹی مخ په وړاندې بوتلو دپاره اهم مشورې وکړي. په دې موقع هغوی میډیا سره خبرې هم وکړې او د هغوی د مختلفو سوالونو جوابونه هم وکړو. راځي چې واورو زرین خان گوجر. ان شاء الله زه د دې نه نن نه تقریبا په کاله مخکې راغلم او تنظیم سازی زموږ شوې ده. مونږ ان شاء الله اوس پاکې باندې چې کم دینو راتلونکي وخت لپاره غور کوو. بدیاتی انتخابات را روان دي. مونږ د هغې دپاره چې کوم خپل پروګرام کوو هغې دپاره به مونږ ان شاء الله ته خیر خپل کسانو درو ناظم په سیټ باندې هم د ممبر په سیټ باندې هم د راتلونکي وخت لپاره ان شاء الله په بنیر کې چې کوم سیټونه دي پاکې باندې مونږ د خپل صوبائی دپاره او د قومي دپاره مونږ خپل کسان ان شاء الله که خدای ته مزور خیر وګرځو. ما د بنیر دوره شروع کړه. دې نه مخکې چې کوم دینه ما د کشمیر دوره کړې ده. ما د ګلګستان هم کړې ده او ان شاء الله که خدای ته مزور خیر دو کټه روانې موس او دا علاقه نور ټوله کوم دینو کور شوې ده. صرف بونیر پاتې دی او یو چترال نو مونږ ان شاء الله که خدای ته مزور خیر اوس به دا د بونیر دوره شروع ده. دینه بعد به بیا موږ چترال دوره کوو او مونږ د راتلونکي وخت لپاره ان شاء الله که خدای ته مزور خیر انتخاباتو دپاره به خپل کسان هغه کم چې بالکل په معیار باندې پوره وي اب مونږ ان شاء الله که خدای ته مزور خیر میدان ته راولو او مونږ په میدان کې ان شاء الله که خدای ته مزور خیر سیاسي مقابله کوو. د ګټې او د بیلات ضرورت نشته. صرف ان شاء الله چې د خپل تعداد پته ولګي چې مونږ څومره یو ټیک ده. زما د پاټو سره سکار نشته نه زما د ممبرۍ سره سکار شته. زما د خپل حق سره کار دی او حق چې کم دی نو هغه تر اوسه پورې په دې ملک د اوټ آواز کیږي په دې ملک د انصاف آواز کیږي په دې ملک د جمهوریت آواز کیږي. نه په دې ملک انصاف شته او نه په دې ملک چې کوم دی نو قانون شته. په دې ملک صرف جګړه په کرسۍ ده او د کرسۍ جګړه روانه ده. زما په کرسۍ باندې جګړه نشته. زما په حق باندې جګړه ده. حق زموږ د خلکو چې کوم دی نو هغه بالکل ضایع شو. هیڅوک چې کوم دی نه د هغې نه څوک خبر دي او نه څوک خبروي. صرف د اوټ لپاره راشي اوټ ته غواړي چې کله اوټ ته والي بیا د هغې نه وروسته دا تپوس د چالیس ته چې ستا څه شته او که شته نشته. زه خپل خاندان ته خصوصا غریبی طبقې ته دا درخواست کوم تاسو یو سړی پاس کوئ تاسو یو سړی ممبر کوئ تاسو یو سړی وزیر کوئ نو په هغه باندې ستاسو حق هم شته. په کار چې د هغه نه تاسو د خپل حق تپوس وکئ او وخت یې حاصل کړئ. خو هغه به په سوال باندې نه کیږي. هغه به په دو خبرو باندې کیږي. هغه به صرف چې کوم وینا باندې کیږي او دې سره سره به بیا ان شاء الله خدای ته مزور خیری په زور باندې کیږي او زور د خدای په فضل باندې د الله تعالی په فضل مهربانۍ باندې زموږ شته. خیر دی که موږ سره کرسۍ نشته. زه نه د چا کرسۍ پروا لرم نه د چا د وزارت پروا لرم نه مې تر اوسه پورې د خدای په بدل باندې چا صدر په ځان باندې اچولی دي. گوجر قومی مومنټ دا د پاکستان په سطح باندې په اونچ اس باندې اټی دی. جاز زما نشان دی. ان شاء الله که خدای ته مزور خیر راتلونکي وخت لپاره به زه مقابله کوم د جاز په نشان باندې. ان شاء الله که خدای ته مزور خیر د پاکستان په سطح باندې حصہ لرم. ما د لاهور دوره هم کړې ده. ما د کشمیر هم کړې ده. ما د پېښور هم کړې ده. ما بولو د چار سدیم کړی ده. د ملک پسته باندې به انشاءالله خدای ته منظور خیر بدیاتی انتخاباتو کې مغهی ساری د ملک پسته ټول پاکستان پسته باندې خدای ته منظور خیر یاد بالکل موږ پکې اغستې ده. کو هغه کسان چې کوم دی نو هغه آزادو د هغې خاص چې کوم داسې بنیاد نه و چې دا د دې پاټۍ سره تعلق لري. اوس به انشاءالله موږ د گوجر قومی مومنٹ په نوم باندې انشاءالله که خدای ته منظور خیر خپل کسانو درو. مرکزی سطح باندې بالکل تم کابی نشته. هغې کې د بلوچستان نم کسان شته د پنجاب نمشتہ د سن نمشتہ د ملتان نمشتہ او د صوبہ سرحد نمشتہ.